چاته چې په ګرده کې د کاڼي شکایت دی یا ورته د تشو امتیازو کې تکلیف دی، د تشو امتیازو کېدو کې ورته تکلیف دی، یا په ګرده کې زخم جوړ شوی دی او تکلیف دی ورته، د هغې دپاره یو دم راغلی دی په یو حدیث کې، او دا حدیث امام نسائی راوړی دی سنن کبرا کې، طبرانی هم راوړی دی په المعجم الاوسط کې، ابو درداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ له یو سړی راغی او شکایت یې ورته وکړو د خپل فلار چې زما فلار دی هغه ته د تشو امتیازو کې تکلیف دی او د کاڼي مسله ورته جوړه شوې ده. نو ابو درداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ ورته د نبی صلی اللہ علیہ وسلم نه اورېدلی شوی یو دم وخود چې دا دم پې واچو په خپل فلار باندې. هغه دم الفاظ داسې دي: ربنا الله الذی فی السماء تقدس اسمک امرك في السماء والارض كما رحمتك في السماء فاجعل رحمتك في الارض واغفر لنا ذنوبنا وخطايانا انت رب الطيبين فانزل شفاء من شفائك ورحمه من رحمتك على هذا الوجع. طيب الحديث كنور ده حديث بنور الفاظ من نقل له ابو الدرداء رضي الله عنه فرمى ما النبي صلى الله عليه وسلم نريد لي چې چاته څه شکایت راشي، تکلیف ورته راشي، یا دته یو بل رور مسلمان څه شکایت راوړي، د درد تکلیف دی، هر څه تکلیف دی ورته، او دا دم پی څوک ورته یم دقه الفاظ چې کوم مخکې موږ بیان کړه، نو الله رب العالمین به دته دا شکایت رفع کړي او دا تکلیف به الله ختم کړي.